السلام عليكم. وعليكم السلام. مرغيري څنګه؟ خير دي شکر. ٹھیک ٹھاک هي. الحمد لله. الحمد لله. من خو ستاسو دي دکان ته ویزټ وکړو ما شاء الله ډیر ښه دکان هم دي. ستاسو سره کم آیټمز ملاويږي زمنګ مینوال ته دا انټروډکشن وکړه او ته وکړه ستاسو دا دکان د کم سپیر پارټو دي کم شي نه ملاويږي د موټرو د غټو گاډو د وړو گاډو د پاره نو دا لګ مینوال ته تاسو وای پلیز. مون سرار کې سم ډیک سکرین انډراید هر قسم شیشته سیدا سپیکر شته بوفر شته امپلیفایر شته انډراید سکرین شته مونږ سره سیدا دا سکرین چې دی دا خو لکه زاړه ماډل دی کی بیا انډراید شته مونږ سره خه ماډل سیدا نو هغه کی بیا قسمونه دی ها هغه کی انډراید شته 10000 هم شته مونږ سره 12000 هم شته 14000 هم سیدا جی دا سیکنډ هینډ دی دا سیکنډ او دا پاش دی دا جی دا نیوی دی دا نیو راځي دا دا برانډ دی دا برانډ دی دا کوم ځای راځي دا چاینا چاینا راځي سیدا او دا پاس چې کوم دی جی دا ټول چاینا راځي چې سام راځي چاینا دی او جی دا ټول د موټر کې لګي دا دا سکرین دی دا هم ټول چاینا راځي دا هم چاینا دی سپوز دا یو سی کوم راځي کنه دا جاپان راځي سیدا دا کوم نیوی چې ډبو کې بندې دا ټول چاینا دی ټول چاینا راځي سیدا او دا ملایشیا او پتا تایوان خرسي لګي سیدا ټیک دی دا خبره او پکې لګي سیدا او راځي هغه نیوی راځي ډبې بند آی کی وای فای نیویګیشن هر یو شي هغه کوم دی جی هغه دا یو دا 9 انچ دي سره خپل فریم هم سیدا او یو دی د کوم ځای راځي جی دا چاینا دا هم چاینیز دی او جی دا پرایس سره جی دا پرایس تقریبا مون خرصو 10000 روپے 10000 باندې او جی سیدا او ورنټي خو دی نشتا ورنټي 50 سال ورنټي دی 50 سال او جی 50 سال ورنټي دی ماشاءالله سیدا او هر قسم سکرین شاټ دا مخامخ چلیږي دی دا کم یو جی دا مخامخ چلیږي دا جاپان دی ټول دا ټول جاپان او جی دا بر ټول چاینا دی ډبی پک ډبی پن نه دا ټول چاینا دا ټول یوز دی او جی کم یو دا یوز دا شاپر کې بند دی او دا ډبی کې چې بند دی دا نه وی دی دا ټول چاینیز دی کنه او جی دا چاینا او دا تاسو په پرچون ورکوي کنه په هول پرچون باندې مخرسو په هول سیلم خرسو په هول سیلم او جی سیدا او دغه زیات تر کم ستاسو څخه زیات وزي لکه زیات لکه موږ څخه زیات تر چې دا د هینډ رائټ هینډ رائټ کنه او دغه وای فای نیویګیشن هر یو شیز راځي صحیح دی دا فل اپشن دی بس فل اپشن دی کله کار یو شی ته دی دغه دا فل موبایل دی صحیح دی جی ټیک دا او دا چې دی دا دا یوز دی دا مونږ دی ګړو نو والو یوز کې خرڅو دی صحیح دی خو لکه ټیک کی کار کوي لکه دا مونږ خپل ټیک کوو صحیح دی که چا خرابې مونږ ورته خپل هم ټیک کوو صحیح دی هر کس سمې پزی مواره صحیح دی 50 سال ګارانټي سره ورته جوړو 50 سال او دا کم سیکنډ هینچ تاسو سره راځي جی د دې سره ګارانټي نه دی د دې ګارانټي نشته او دیو کې بم تاسو سره خای ټیم زی لکه خو خو پرایسونه کې د دې پرایسونه څنګه دی جی دې کې تقریبا مونږ سره شته 4000 هم شته 3000 هم شته 5000 هم شته 7000 هم شته 7000 هم شته صحیح دی او تاسو خپل ایڈریس مینوالو ته وو جی دا شوبی مارکیټ دی النف مار النف پلازا دا کنه او جی او امان الله کارډیک سنټر دی امان ایلی کلی دا دی میټرو سٹاپ ته مخامخ صحیح دی جی او جی موبایل نمبر هم پلیز 0358 78 429 صحیح دی جی ڈیرا مہربانی تھینک یو السلام علیکم